السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زم ثنا الله خان او تاسو ګورئ زما د یوټیوب په چینل باندې ټیکسانا. ملګرو نن ویډیو د دې باره کې د کم چې تاسو په موبایل کې انډرایډ موبایل کې دا کم د ماوس ایرو نشان دغه راولئ لکه کمپیوټر یا لیپټاپ کې چې څنګه یې ماوس و نو دغه به څنګه راولئ. نو راځو مونږ سیټینګ ته به لومبی لاړ شئ. سیټینګ به کلیک کئ. جی ها چې سیټینګ هم کلیک کو نو ښکته به راشو. دا زما په موبایل کې چې دا کم ماوس دی دا ما څنګه راوستی دا به راشئ ښکته. اسنسیبیلیټي به کلیک کئ. دا هم کلیک کو ښکته به راشئ. انټریکشن اینډ ډیټایریټي دا لفظ لږ ګران دی. انټریکشن اینډ ډیکسټریټي دا به کلیک کئ. چې دا هم کلیک کو دا اسسټنټ مینو دا به کلیک کئ. دا ما الریډي آن کړی دا وګورئ دا ما آن کړی نو ما ته دا ماوس ایرو راغلی. دا چې واپس بند کئ دا زما ماوس نشان ایرو ورک شو. دی واپس دا آن کئ دا بیا رالی. حاجی ملګرو نو دلته چې راغی دلته دا تاسو کتلی شئ کارسر چې کوم لیکل شوی دا چې آن کېږله کارسر به دا کلیک کئ نو تاسو ته به ماوس راشي. دا وګوره د دې دغه طریقه وه مختلف دې کې نور هم دا دغه سیټینګ بره کلیک کولی شئ. دلته کارسر سایز چې کوم دی هغه ورغټولی شئ وړوکی کولی شئ. ټچ پیډ سایز دا هم غټولی شئ وړوکی کولی کوم چې دا ټچ پیډ په دې دغه دی دا به سمال کوم زه دا وړوکی شو. دا کارسر سپیډ چې کوم کلیک کوئ تاسو دا ښکته سپیډو نه کلیک کیږي دا نارمل دی دا تیزولی شئ. فاسټ کلیک کوئ دا اوس تیز شو په مزه کولی شئ ستاسو خپله خوښه ده. حاجی نو بس دغه طریقه وه د ماوس موبایل کې چې ماوس څنګه راولئ نو دغه شان دا طریقه وه. سیټینګ ته به لاړ شئ. سیټینګ کې اسنسیبیلیټي او بیا انټریکشن اینډ ډیکسټریټي به کلیک کئ او بیا به اسسټنټ مینو کې چې کوم دا دی دا به کلیک کئ. نو دلته به دا اوس ما سره الریډي ماوس آن شوی نو دا به کلیک کئ. واپس یې بندوئ بند یې کئ ماوس لاړ ورک شو. حاجی ملګرو که تاسو ته څه مسئله نور داسې یوټیوب باره کې یا مخکې نور داسې اپلیکیشن ما ته کمنټ کې ویلی شئ او د را روانې ویډیو پورې ما له راکړئ اجازت. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.